او د سوشل میډیا پرنٹ میډیا الکترونیک میډیا پرشر راغلو چې را د ماشوم ولې نه لوچتېږي او په ملکی جدید قسم اغشت دي او د میډیا پرشر لوجه نه دلته چې کم سیاسي ګوندونه دي سماجی ګوندونه دي او خاندان په دې باندې غشول چې بیګا په 2 بجې باندې هغه خلک راوغوښتل چې چا اپرونه ورکړي او چې موږ بدا کوو دا کا طریقہ باندې روباسو په 2 بجې باندې هغه پیساله خاندان ورکړه چې یاره تاسو بقاعده د یخیا ماشوم د پاره چې کوم وسایل دی ابر وکړ راوړی او دلته کار په شروع کړي دغه د پاره مسوتن بیا کمیټي جوړه کړی شو چې په هغه کې چیرمن ایم ان ایم پی او د علاقې خلکو کور والا هم موجود هغه کمیټه نن فیصله وکړه چې په 2 بجې باندې به نن په دې اپریشن شروع کوي تاسو لکه څنګه نن وکړه جدید مشینډریم روانه ده نور مشینډریم شته زموږ چې کوم ماهرین دي لوکل چې کوم بورینګ ولا دي هغه راغلي دي هغه په دا باندې مشوره کړې 5-6 اپشن یې اخیستي دي په 5-6 اپشن باندې په استعمالیږي د اعلی نه امید دي چې نن به ان شاء الله کول شي بګا چې کوم ویډیوز راغلي دي نو پای کې دا ویل کیږي تاسو په دې وار چاوکو باندې جوړ نظر تاسو لري چې دې پی ایس هغه سیاسي موډا لري د دې یا د ایڈمنسٹریشن د سره هغه شان تاول نه کیږي نو څنګه غنې دا کم تاهیر جوړ شو د دې کم د وکټل او ګورا میډیا دا د چخله نشه بندوي څوک بسوي څوک بسوي ما ته بر صحیح میلاو نشي نو داغه بس بیا ماينس پوینټ راخله ما چا ته بر صحیح میلاو شي هغه پلس پوینټ راخلي بهر حال دلته چې مقامی خلک کم سماجی تنظیمونه کم مو سره خو سیاسي قیدین دي هغه بډ چرک ایسا واخستا او د دې بډ چرکر ایسا ز د کریډیټ میډیا سوشل میډیا پرنٹ میډیا الکترونیک میډیا لا ورکوم ولې چې د دې په پارت باندې دا شی کم غ روان شولو سستی روي کیږي ولې چې دلته موږ سره هغه جدید مشینډری هغه څنګه نو خو چې کله په سوشل میډیا باندې دا شی پرنٹ شو دا هغه د بعد خلک ماهرین او رابطې وکړي د دنیا ملک نه خو پرېږده چې بهر نم دغه رابطې وشولې او هغه د وجه نه دا کار کوي شو روان او چې انسانيت ژوندې د پښتانه یو موټی بالکل انسانيت چې ژوندې نه وي تا د خلکو قتل چې په زرها او خلک موجود دي او تاسو خپل مثال ورکړو چې مردان سوات او څنګه راغلي نو دا انسانيت دی بلکې ډېر مننه یو چې هم مننه خوشاله شو ډېر محترم داود او کیدی سره سرجی موجود دي سکیورټي تنظیمات دوی خپل لاسو کې غشت دي سنبالي او بیګار راغلي یا پرون راغلي سکیورټي مخکوت دي چې کېږي سستا سي تاسو ته مشره به څنګه وایي شي پیلا اورز نه روغلی یو تا کما سپورټی رو موږ کړی رو موږ ما وامه لا دا غرو چې موږ ستاونو کې سپورټی کې او دا روم ته لګولې نو ان شاء الله موږ ارشي ان شاء الله مننه خوشاله شي لته چې بخیر کوم دا نه خپل ما سوپور وچې نه زموږ دا سبا پورې نه چې بخیر موږ سره چې کوم د دلتا اکشن کمیټه و هغه سره ما درته څنګه چې وویل چې 5 اپشن وکړه په 5 اپشن کې 2 نن ته یو مشینډری وکړه چې هغه پراته و هغه کې موږ سره 40 منټس پورې هغه د چانس دی چې 40 منټس کې به کور کی دویم اپشن دی زموږ سره چې کوم اخیری اپشن دی چې هغه به بور باندې یو سیستم دی او هغه باندې به کار کوي که هغه په روټری باندې او که په لاس باندې هغه کې 5 ډیز لري کامیاب ان شاء الله